اولم یو تر بل زاریږي دنیا د غم تاله وخی ورانا بشینا د مین زم پکیناو د یار د زړه په هر یو ګټو ګرځي د ما د ځوانې ژوند متیری گا مات یو خلی د یار ویلی دینا پاس په کمر ولاړ ګولا نصیب د چای وبز درخی جوما پتن را ولاړ پیغلی روټه دن خرم د دیدن وګې دیاما پتلو راتلو زری زری شی سوک چې مین پچا پردی کلی کی شینا اوخده دی پتنگ لار کی راکا چی اننگو سرا دی بریتو جنگو ما زما بزل دزان تور کی جانا نمکوا بدرنگ بدرنگ خویونا مین پتلو راتلو زیاتی گی کل رازا کلا بز در زمیانا او دلی ون ایلی ون گرزا کم رزا کلی دا ہند ویلوی بیاما زما اوستا روغی و ناکلا من بخیری دا کلی مشر تکونا دا عاشق بازار تلاڑم خوشالی نوا تشغمونا خیر سیدانا خیر با پکلی کی را غنکلم ستا سکو سیتا بے پا سبر سبر خروما دا بدا پاک اللہ رزاوا چی تی خیست تکلی زیمی اندر باندی کلاما وړو کې ما په یاري پوي کړې اوس چې د بلغې ګل زی جنا رازینا ډېر من را ډېر من نه مو من به استاسو زرک به ها ګران ملګرو او دغه زمونږ وړو غونتي شارټ غونتي او انټرویو مو د دینه غپ شپ مو له غو مطلب مو دا او چیرې دا مرګري خپل تعارف او سره وکړي او لک سکرین باندې نور مراشي صادق خان تورې اجازه ورکړي الله پاک ملګرو صادق خان تورې ما او نن را سره د مردان چې کوم نن سبا په ټیک ټاک باندې ډېر زیات وایرل شوی دی نومی خان را سره خاص کر شویب چې کوم زموږ مرګری دی رباب پلی کوي او دا را سره چې کوم دی زرک خان دی چې ګیټار پلی کوي ریسنټلی د دې یو سو ټپی په ټیک ټاک باندې وایرل شوی دی نو زرک خان څه بی بس دا خو داسې وایرل بس جی منگ تو خدا سے پتہ نہ ہو چاہے وائرل کی گی خو بس دا سے فرینڈس گیدرنگ ملگری واد جونی بھائی لارا گلی بس دل تک گپ شپ آئی کے وائرل شو دا ویڈیو نومی خان ستاشورات صادق خان زمونږ هم دا سوچ نه و چې لکه دا به دومره وایر شي مونږ خو لکه فرینډلی بس ناست وو ټول د جنید خان واده له راغلي نن سبا خو په ټیک ټاک کې صرف یو ټپه ده بس ستا هغه ټپه چلیږي بس زمونږ خو په خپل هم دومره سوچ او دومره ذهن نه و چې لکه دا ټپه به دومره اوچتېږي او دومره کردار په کې د شعیب چې کوم زمونږ د شعیب خان دی ټول کریډټ ده ټولو ملګرو ته ازلانه سلام اور بعد داغے نہ زمنگ دمر توقع نہ چلا کہ زمنگ بمرا ویڈیو مخ کی زی دا ٹول زمنگ دا دیمین والو دا دی ملگر و یاران و دوستان و مین محبت تے چمنگ دمرا فالو اکڑو اور منگی دمر اچت کرو زمنگ دزان نہ دمر توقع نہ بس زم دا خبر کوم چلا کہ منگ تو زمنگ دمر امید نہ دا خمگا سے فرینڈز گیدرنگ جوڑ کرو ناس تو اور بس یاسم دی ویڈیوز جوڑ کرو پر ٹک ٹاک ورک لاغا وائرل شوا بس مونږ به دې کې څه وایې دې ټولو ډېر شکریا ادا کوو چې مونږ له دومره مینه راکړه او زموږ چینل او زموږ ټیک ټاک باندې فالو کړو او دومره مینه مونږ قابل نه وو خو زه یو خبره د کیمرا کوم چې دا سړی د روان مستقبل کې چېرته د ځان دغه شان اوساتو دغه شان دی کار کوي دا د روان مستقبل یو ډېر غټ سنګر دی دا ګوره دې زما د ویډیو یاد ساتي پوه شوې او دا ډېر ټاپ سنگر به خو دې ته مکمل خپل توجه ورکړه صادق خان تورول اجازه ورکړه الله پاک یوټیوب چې